السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسی راځو د خیر سره نن په اکسل کې د ډونټ چارت په باره کې بیان څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو سپیډومیټر ډایل ډیټا جوړو نو را به سو د اکسل په لور باندې په اکسل کې به ګوره دا کومه ډیټا چې اوس فلاله اپلای ده دا به ریمو کړو د سره به درته بیان کړو ټیبل می جوړ کړی دی ګوره دوه ټیبل موږ تاسو لرو یو ټیبل دی سپیډومیټر ډایل ډیټا مثلا انټرلایزر چې دی پر زیرو باندې به وي او سټارټ زون به پر 33 او دغه رقم میډل زون 33 او ان زون بیا هم دغه رقم 33 او انویزیبل زون یې مثلا 50% پر 100 باندې به وي د دې ډیټیل په باره کې به بیا وروسته به یاد درته وکړم او دوم چارت دوم ټیبل کې بیا دا غره کم ټیک ډیټا بیفور د ټیک مثلا دا سپیډ دی نه یعنی دا کم چې 10 وس لیکل دي موږ دا موږ تاسو د کسٹمر سرویس کور دی او دا د ټیک سایز دی د مینګن افټر ټیکس مثلا 188 دا یو سلاتا چې دا بیا پرسته د دې ډیټیل درته بیانوم مرابس وسته خیر سره د ډونټ چارت په باره کې انزرٹ برا سو پہ انزرٹ کی با چارٹ ترا سو گردل تلانج لکل دی دو نوٹ پر جے بانج بکلیکو کو چکلیک مو کی گورا یو سادہ چارٹ مرستا اوپن سو زکا پا وجہ دا جے چی مرستا سو کم ڈیٹا ندور کڑے نورا بستل تا با ڈیٹا سلیکٹ کو سلیکٹ ڈیٹا تا برا سو سلیکٹ ڈیٹا چی موال بیا با پر ایڈ بانج کلیک ہو کی چی سنگم پر ایڈ بانج کلیک ہو کی یو بل باکس با اوپن سی دلته براسو سیریز نیم باور کو سیریز نیمز مستاسو غدی مثلا سپیډومیټر ڈائل ڈیٹا او دا سیریز ویلیو باور کو مثلا د 0 څخه لیکر 100 تک اوکی به کو چې څنګه می اوکی کی بیا بیا اوکی کو ورز مستاسو ڈو نوٹ چارت وس داری جوړ سون وس غواړم چې دا کومه دا بلو ایریا ده دا ریمو کوم د دې د ریمو کول لپاره او د چارت مثلا پر داسې طریقه جوړ کوم چې هغه مشتسته د یو غړي په شکل سي نو را به سودل ته به کلیک وکړو کلیک چې مو وکړي بیا به پر فارمیټ ډیټا سیریز باندې به کلیک وکړو چې کوم وخت مو کلیک وکړي پر هغه باندې دغه انل اف د فرست سلایس د بکو پر 270 باندې ودرو چې څنګه پر 270 باندې انټر کی زموږ تاسو سلایډ ګوره هغه د بلو ایریا چې سو هغه لاندې سو زموږ تاسو مین ایریا چې د هغه د غدرې مثلا سٹارټ زون میډل زون او ان زون رابسو دغه لاندې ایریا ته دا به ریمو کو نو پیل به کو نو پیل به کو ختم به او اوس به دې ته کلر ورکړو د خپلې مرضي کلر ورکول لپاره اسانه طریقه ده رایټ کلیک پیل ته به ولاړ شو په پیل کې بدل ته راشو مثلا گرین او دغه رقم بیا رایټ کلیک او پیل دې ته به ورکړو مثلا یلو او دغه رقم بیا رایټ کلیک پیل دې ته به ورکړو مثلا ریډ این زون اوس رازم د خیر سره د ټیک ډیټا په لور باندې دا کم دوم ټیبل شدی یو بل چارت به دلته اپلای کو رائټ کلیک به وکړو په رائټ کلیک مو بعد به سلیکټ ډیټا ته ولاړ شو سلیکټ ډیټا چې کوم وخت کلیک وکړي دا غره کم لکه څنګه چې می دا سپیډومیټر ډایل ډیټا کوم دغه کې دغه رقم ډونټ چارت پر کوم باندې به یو بل چارت دلته اپلای کو یو وار به دغه ختم کو د دې ضرورت مستا ست نسته دلته پر دازه به کلیک کو ډیلیټ به کو او دا به هم ډیلیټ کو چې ډیلیټ مکی دغه ما بعد به رائټ کلیک دلته و کو راسو چې رائټ کلیک مو وکي په سلیکټ ډیټا ته به راسو سلیکټ ډیټا کې به 8 ته راسو چې څنګه پر 8 باندې کلیک وکي بیا به یو کوچنی بوکس اوپن سی په دې سیریز دلته به سیریز نیم ور سیریز نیم زموږ تاسو هغه دی ټیک ډیټا او دا دلته به ویلی ورک
ویلیو می دادی ورکی چی ویلیو می ورکی اوکی بکو چن سنگ می اوکی که دلتا با دا با هم اوکی کو چی اوکی می کی گورد مستاسو دونت چارت سروسنگ تا یو بل چارت هم اپلای سو بیا برا سو دلتا دا دی چارت ٹائپنگ بورس اور چینج کو دا با پاپای چارت کی چینج کو رابسو دلتا چینج سیریز چارٹ پر دیا بانی بکلیکو کو چی کلیک مسنگ وکی رابسو دلتا لاندی گورا لکلی دی پائی چارٹ مانی می کلیک وکی انتا بے اوکی کو اوکی میں کو چی سنگ می اوکی کی رائٹ کلیک بو کو بیا پارمی ڈیٹا سیریز تا براسو دلتا باور کو اینل آپسٹ سلائس 270 چی وکی انٹر بیو چیزاں کے میٹر کی رابس ورس دا کم گرے ایڈیا چی دا رائٹ کلک پر وہ کو دلتا با ورکو چی مسلا نو پیل آو دا غر کم دا غر کم بلو ایڈیا چی دا دیتا با ہم دا بمری مو کو ختم بکو نو پیل پادسول دا بل دیتا با بیا پیل ورکو مسلا رنگ با ورکو کلر بلے کلر با ورکو ورس مستاسو جنوٹ چارٹ جوڑسو اس رازم دخیر سرا اس رازم دا چارٹ پا لوری بانی دا ٹیبل پا لوری بانی پا ٹیبل کی ڈیٹیل در تا بیانو گو دا کم از مستاسو انٹیلائزر چی دی دا بلکل پر زیرو بانی ویزت از مستاسو دا غی ایریا چی دا دلتا دا ایریا دا دیتا زیرو ایریا وای دلتا او د دې څه چې کوم مثال ورسي سٹارټ زون چې دا کوم مثلا په گرین کلر کې دا پر 33 یعنی 100 می تقسیم کړی دی یعنی سل تقسیم پر درې کې پر 3 باندې کې 33 دا غره کم بیا میډل زون هم 33 او دا غره کم اینډ زون ګوره دا ریډ کلر چې دی دا هم 33 لو اوز مستاسو انویزیبل زون چی دی 50% آغا 100 دی او رازو دا خیر سرا اوز دا کم دوم تیبل چی دی پا دی که بیا مثلا دا از مستاسو دا کاسٹومر سپیڈ دی گورا دا سپیڈ دی نا انتزا 60 ولی کم گورا دا با 60 سی او دا چی بیدی دا کم تو مالی کل دی دا ٹک سائز گورا چی کم وقت پر دی بانی دا بایی چی مستاسو پر دو بانی ودر وزا که کچی دا پایپ کو بیا د مستاسو د ستنی سایز چې دی هغه ډیر پلن راځي ګوره ډیر دبل راځي او کنچیر مثال 3 یا 4 کو بای چې دا پر دو باندې ولاړ وي د مستاسو د ستنی سایز دی دا نو مثلا په 3 باندې کې ودرې هم مثلا نه د مستاسو د ستنی سایز دی او دلته ګوره دا فارمولا می اپلای کړی د پدې کې ملکلی دی چې مثلا دغه کم ټوټل یعنی د سم فارمولا می کل از ایکوال ټو سم بریکټ اوپن د 0 سے لے کر 100 تک دا بجما کے او داغه ما بعد به بیا برته منفی بیا به د سم فارمولا ورکه یعنی داغه سپیډ به بیا جن منفی کې دا کم سپیډ شې دا به بیا برته جن منفی کې بریکټ کلوز انټر یعنی 200 مستاسو ټوټل سپیډ دی په دې کې اوس مثلا ته ګورم کسٹمر سرویس کور کچیر دلته مثلا مټر په اچیا کې روان سي زموږ تاسو ستن ګوره پر ریډ زون باندې ریډ زون ته ولاړه شیر ولاړه پر ریډ زون ته یعنی اوس مټر ډیر په سپیډ کې سولو او کچیر اوس مثلا زه دلته ولیکم چې 50 پر 50 باندې دا پر یلو زون باندې ولاړه یعنی دا اوس په نارمل حالات کې روانه ده ډیر نه ده دا اوس زموږ تاسو د سپیډ مټر د سکور په باره کې او یو د رازو د خیر سره د سپین بٹن په باره په لور باندې هم یو بیان درته کوم ډیولپر ته براسو دا ډیولپر ټیب آپشن چې دی مستاسو په 2013 او د رقم 9 10 او 7 په دې کې په فایل آپشن ته براسو په فایل آپشن فایل ته چرالو بیا به آپشن ته راسو په آپشن کې به بیا راسو کسٹمایز ریبن پر دې چې کوم وخت لیک وکی دغه ډیولپر نشان اکثر وخت نه وي باندې
صرف دغه مارکس به پر ولګوي او کی به کی چې څنګه می اوکی کی ګور تاسو دلته د ډیولپر ټیب اوپن سی په ډیولپر ټیب کې به بیا راځو د خیر سره انزرت ته په انزرت کې ګور پرام د کنټرولز صرف دې ته راځي ګور د غلاین ته بنځي د اکټیو ایکس کنټرول ته بنځي پرام کنټرول ته راځو دا زموږ تاسو یو سپین بٹن ده پر دې چې څنګه کلیک وکي داسې به ډرا کړل ته لاندې چې ډرامیکل ګوره زه غواړم چې مثلا د ډي اس ایل سره دا لینک کړمه نو رابه سو دلته به کلیک وکړو رایټ کلیک چې رایټ کلیک مې وکړي دلته به ورکړو فارمیټ کنټرول پر فارمیټ کنټرول چې مې کوم وخت کلیک وکړي از مستاسو مینیمم ویلیو چې د مثلا هغه د 0 سره سٹارټ ده دلته مستاسو 50 ارسو چې مثلا هغه ته د خپل خوشور کولای شي او میکسیمم مثلا 200 پرې زو کوم یا در 100 پرې مستاسو سپیډ میټر سپیډ مثلا 100 دی او دلته به د سیل لینک ورکوم یعنی کم ایریا چې کم سیل چې ته واړی چې دلته ورسره لینک دی د دې بٹن سره هغه سیل سلیکشن به ورکړي غواړم چې د دې سیل لینک د دې بټن سره کوم اوکې به کړو چې څنګه مې اوکې کړي ګوره زموږ تاسو بټن به اوس کار شروع کړي ګوره په دې سره نمبرونه اوړي او سپین ته ګوره د سپیډ میټر ستنه هم ورسره اوړي ګوره ډایرکټ د سپیډ میټر ستنه ورسره اوړي نو دا د سپین بټن په باره کې بیان او دا رقم د ډونټ چارټ او پای چارټ په باره کې بیان څنګه مستاسو کولای شو چې یو سپیډ میټر ستن جوړ کړل تا نو دا دی وکړي چې تاسو د خوش وړ ګرځې د دی وی کچېری تاسو نیو اسپر چینل باندې چینل د سر سبسکرایب کړی لایک کړی او کمنټ لازمي وکړي.